والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، لا نبي بعده ولا رسول بعده، وهو خاتم النبيين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم الآيات. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من العلم كهيئة المكنون لا يعلم به إلا العلماء بالله. الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الإمام الشافعي رحمه الله في مصنفه المسمى بقصيدة الشافعي رحمه الله: فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا، فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا، فإني وحق الله إياك أنصح، فذاك قاس لم يذق قلبه تقا، وذاك جهول كيف ذو الجهل يصلح. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. زماري قابل قدر، قابل صد احترامات، درنو مشايخ عظام و علماء كرام، مهمنان گرامی، و دیگر مشران و کشران، دا آقای نامدار حبیبی کردگار احمد مجتبى امام الانبیاء فخر کائنات و موجودات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم عشقان و محبین و امتیان، پڑیر یو خکل محفل او بابرکت محفل کی راج مشویو دلتا کمنگا علماء حاضری کڑی دا او کتاس و سامین و حضرات و عوام و حاضری کڑی دا زمان دا طول و حاضری لوئی مقصد دا دی محفلنا زان سر خیر و برکت اڑل دی. رب ذوالجلال دی زمان دا استاسی جولی دا خیر و دا برکت نڈکی پرو ماموری اگر دی امین ہوئی. چونکہ علماء پگن تعداد کی راغلی و روان دی، مشایخ حضرات مبارکانم حاضری شوید سبا حاضری کئی انشاءاللہ دا غدرنو علماء کرام و استاس و پمنز کے ما فقیر ناچیز تا چدئی کم وقت راک زدیر وقت پارا حائل نجوڑی گم دا حضرات دا خوان دا پزان احسان گنم چھ ممکتن پا دے پاک محفل کے دا شرکت مقرا کرا. مختصر تیم دا پارا حاضریم ربی کریم نا دے خبر داعی غختن کے یم چھ زما زبان پا حق باندے اوچھے لئی امین ہوئی. او ثانیان دے ربی ذوالجلال دا اس کے دن کے بیان سرا زمنگ استاس و عقیدت او عمل برابر را ولی امین بھی ہوئی.
معزز نبی اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم د بے شمار صفات و خاون او پا آغا ٹول و صفاتو کے معظم صفات او لوی صفات چه زمانگا استاسو گران پیشوا مقتدا امام الانبیاء علیہ السلام تا رب کریم ورگڑیو نو آغا صفاتو کے درے لوی خودم را خبر یاد کئی زمان سا عوام رونا دیو عالم دین بیان واری چی پاری که دا حافظ القرآن صفت بی دا ذهن دا سی جوڑ شی چی قاریان ٹول پٹول جنتیان دی و لس لحق دا جانم بزان سرا جنت تا بوزی پا شفار دیو بل عالم دین بیان واری چی علماء کرام صفات واری نسا عوام شتا دی وای چی نمی عالم دین وی زما دا سر تاج بوی زما با سردار وی او یاد مشایخ و بعض صفات اوری نبیات تحقیق نبغیر دا شریعت دا پابنده نبغیر صدا سی خلق بی چی دا شریعت مخالفی دی اغتم مرشد وائی بیا ندا سی ندا ذهن کلو کری دری داری دا دین خدمت کی لگیا دی مدرسی دا حفظ القرآن مدرسی دا تعلیم الكتاب و سنن و الفقه او مشایخ پیران مبارکان دا طول دا دین پکار کی لگیا دی دغه درې واړه کارونه محمد رسول الله علیه السلام کړي وو. ابراهیم علیه السلام د حبیب علیه السلام په شان کې په دغه صفاتو سره دعا کړې وه چې داسې شخصیت ورکې ولېږه چې دا درې واړه وظیفې به ادا کوي. لیکن مزید وضاحت به انشاءالله علما کوي. زه یو روایت د قاری القرآن د صفت بالمقابل د هغې د زم ذکر کوم. تاسو بیا قاری دون قاری فرق کوئی قاری تر قاری با بیلوئی یو طرف تا حافظ دا قرآن کریم پا آغا سخت و رز بانده چه دا نفسی نفسی آواز با دا هر انسان پا زبان رازی او حبیب ربی علیہ السلام با دا امتی امتی ناری وحی پا آغا سخت محشرگاہ کی چه داسی عظیم و سخت و رز دا یوم یفر المرء من اخی دا انسان با درور نمند وحی و امه و ابیه دا خوگه مور دین با تختی دا پلار نبا مند وحی و صاحبته و بنیه دا خپل بیبی نبا تختی دا بچو نبا مند وحی لکل امرئ منهم یوم اذن شان یغنی هر انسان تا پا دی ورز با داسی و کیفیت و شانوی چه ده بای غنی کڑی و بی پروا کڑی ده غیر نوی پا ده سخت و رز بانده یو حافظ ده قرآن کریم که ماشم ده که غٹ ده امام الانبیاء علیه السلام صادق زبان والا علیه السلام موتا تا حدیث مبارک که ده ارشاد فرمائی چه یو حافظ ده قرآن کریم با لس لایق ده جهنم پا خپل سفارش سر ازان سر جنت تبوزی سبحان اللہ پشوق وائی لیکن بالمقابل حلیت الاولیاء کی امام ابو نعیم رحمه اللہ دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روایت سرا دا قیامت دعاوی علامی پا یو طویل حدیث کی نقلی او دا قیامت پا علاماتو کی یو علامت آلا چه قرآوهم فسقا دا دی زمانی قاریان با بدکار دا خلقوی اولئک هم الانتنون پا دی طول خلقو کی ببت بوی و بیکار بوی والا دغ انسانانوی چه قاریان بوی او بر حدیث مبارک کی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راوی دے حبیب ربی علیہ السلام فرمائی ان اکثر منافقی ہی هذه الامت قرآوها زما پا دی امت کی چه اکثر منافقان دی اب قاریانوی نکتا سی و طرف تا دا علم دین دا قرآو صفات ہو رئی او تحقیق نکوئی او طول قاریان دا سر تاج گردوئی یو طرف تا یو حافظ دا لسو لائق دا جانم شفاعت کئی بل طرف تا قاری پخپل فاسق دے بدبویا دے او بل طرف تا قاری منافق دے دی امت کے قرآن کریمی میاد دے و منافق دے
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی علامہ سمیع رحمہ اللہ مجمع الزوائد کے روایت نقلائی عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی منافقان با قرآن کریم لولی و تمام قرآن کریم کے لا یترکون علفا ولا واوا و تمام قرآن کریم کے با یو علف یو واوا تے نپاتی کیے گی فعند اللہ با منافق بھی مسلمان بنوی معزز زمان بیان خلاصہ دا حالا قاری چی تا پس خیرات کولنا روا گنی حالا قاری چستا حالا قاری چستا قبر تا دلتل شرک گنی نو دا چی تا پا در دوم کی داخل ہو یعنی چی دا بٹی خرکار دیتی جوڑ کرے وی در تا خواب دو روپی خوبی روی گنی سگٹے در تو بچے در دوم تا بوزا خالصن والجماع در دوم تا بوزا دا حن پیان